د واده نه بعد جنۍ باندې د خاوند حق سیوا وي که دغه جنۍ د مور او پلار حق سیوا وي جنۍ به د خپل خاوند خبره مني که مقابله کې مور او پلار راشي د هغوی خبره مني د چا به خبره مني یاد ساتئ محترمو چې 97% جنکۍ په دې غلط فهمۍ کې دي یا لکان په دې غلط فهمۍ کې دي ورته پته نشته دی چې څه به کوي دا به زموږ خبره مني یا دا به د خپل مور پلار خبره مني په داسې حالاتو کې چې یو هم نه پوهېږي نو کور په جنۍ مران شي دغه رنګې په هلک باندې مران شي انشاءالله العزیز نن پر کلیپ کې دغې مسلې مکمل وضاحت ستاسو وړاندې کومه بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته امید در رب کوم چې تاسو ټول په ټیک ټاک کې الله پاک هم خوشاله آباد ساته الله پاک دې زمونږ او تاسو ټول حاجتونه پوره کړي الله پاک دې زمونږ او تاسو ټول مشکلات پریشانی حل کړي الله پاک دې زمونږ او تاسو ټول په روزګار کې کاروبار کې دغه رنګي په دکاندارۍ کې دغه رنګي څومره چې زمونږ او تاسو مالی حالات دي در الله پاک بهتر کې او الله پاک دې پکې برکت واچي نن چې کوم زمون کلیپ دی د دې حواله سره دی چې یو زنانه دا یو جنۍ دا د واده شوله د واده نه بعد آیا د جنۍ به د خپل مور پلار خبره مني او خدا به د خپل خاوند خبره مني یاد ساتئ محترمو چې موږ سره دوه خبرې شولې یو دا که دلته کې د مور پلار خبره مني هلته کې بیا د خاوند نافرمانۍ کې راځي او که دلته کې د خاوند خبره مني بیا مور پلار نافرمانۍ کې راځي نو په شریعت کې بهترین اصول او بهترین خبردار چې د واده نه بعد به جنۍ د خپل خاوند مني د مور پلار به نه مني او مور پلار ته به دا زه شوقی نه چې ستاسو خبره نه منم بس زه دا یو سړي خبره منم هغه یو هلک خبره منم ستاسو خبره نه منم داسې طریقې سره به وخت تېروي چې د خپل خاوند خبره ومني خو هلته کې مور پلار چې کومه خبره کوي هغې له څه چلو ګوري هغې له څه بانو ګوري هغه خبر له څه وزن ګوري چې دلته کې خاوند هم خفه نه شي هلته کې مور پلار هم خفه نه شي زموږ ډېرې خویندې داسې وي چې هغه د واده نه بعد بیا هم د مور پلار خبره مني چې خاوند خبره وکړي او مقابله کې ورسره مور پلار خبره وکړي د خاوند خبره نه علي د مور پلار خبره استوالي چې مور پلار خبره والي نو بس دلته کې د خاوند هو خلاف شوله نو په ډېرو جنکو باندې کورونه محترمو دا وران شو نو کوشش پکار چې د واده نه بعد د خپلو خاوندانو خبرې مني او ډېر زیات خیال ساتئ ځکه پیغمبر صلی الله علیه و وسلم په دور کې زنانه وه او د هغې خاوند تللی و جهاد له نو د زنانه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته فرمیل د الله رسوله دا راته وویل چې خاوند مې کور کې نشته دی او پلار مې بیمار دی لاړه شم که نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته چې نه بځي بیا د هغې نه بعد پلار ډېر زیات بیمار شو نو بیا پیغمبر علیه السلام ته چې لاړه شم که نو نبي علیه السلام ورته چې نه بځي دغه رنګې پلار یې وفات شو خو پرې نه ښودله ولې هلته کې خاوند کور کې نشته دی د هغې نه بغیر د اجازته نه به کور بار نه وځي یاد ساتئ چې بعضې مسلې داسې چې موږ ته ډېره جوره مسله نه وایو او دغه رنګې موږ ته معمولي ښکاري خو دا معمولي نه وي دا ډېره زیاته غټه وي نو کوشش وکړو چې دا پیغام په دې په خپله عمل وکړئ او مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم په دې پیغام باندې عمل وکړي کېدای شي ستاسو د یو شعر د وجې د چا کور د ورانېدو نه بچ شي الله پاک هم خوشحاله آباد ساته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته